يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة، لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. رواه مسلم. ابو هريرہ رضی اللہ تعالی عنہ وائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و فرمائے: اللہ تعالی فرمائی زتر ہر شریک لشرک څخه زیات بے پروایم. چا چې یو داس کار وکړ چې په هغې کې بل څوک له ما سره شریک کړ، هغه او شرک سره پرېږدم. د دې حدیث روایت مسلم کړی دی. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون، لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر